بس دا ژوند دې تیری دې سخت ژوند ما جاهل توپ دا ور دې د غلامه ډېر ولا چې انده خزوی زما دوه مرز دې پروت دې ته به د خلیشته کې پیسې را سره شته دې زی ډاکټر ته بوزم بس پروت دې د الله سره تک وخت و درومه شل دې شو پیراله شو برک ته پدیم کار کې بس زخپلم نشم کولای چې وزم کار ته لغون د وزن کار وکم بای سیم امکان دی بلز میټر سونو کړ دا 25 تر رسیدلې دي او چې لک د وزن کار وکم درد باندې راشي او متیز ګرانه ته شوی نزی ولنه ټول لار وځه وی کپړو کې کارسه ټول ته زړو کپړو کې کار تا وې ته سوګل هم خدای چې کازارو کپړو کې ګرځو چې خدای چې ګرځو او دا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې بخون کې مهربان دی احمد نواز بټه تر غلیو دا یو بل افغانای ورور قرضدار درې نیم لکه روپې قرضې په یار وی ډېر مجبور یم ډېر تنگ شوم څو پیرې مې د خودکشي کوشش وکړو خو بیا دالانه وډر شوم نو ما وې ته خندل چې خودکشي خو آرام په اسلام کې نشته خودکشي به نه کوي ان شاء الله مونږ راغلیو مونږ ستاسو ورونه یو ستاسو خیر خوایو او شتا تکړه ورونه او بل دا کم د بټو ولې د مونشان دی یعنی کان دی ان شاء الله دوته بند اواز راسي دغه پریا دغه جړه ستاسو به ورسي تاسو ورو ان شاء الله پورا پورا مرستا کومک تعاون کوي تاسو سره به نورم ان شاء الله مرسته وتا اون کې دا کمې چی دې پوره تاسو نه تنګي خودکشي ته بم نه جوړي نو الله دې پتا سو اسانه کې رو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی جی خیر دی جی خیر الله عزت او کړي سوالاتي خیر دی جی بس د بټي ژوند دې د شان دي تیری کې بس مې بای سم نشته دی بس ګرانه ګرانی دا بس کار روزګار کولې شو نه د ګردي بیماران یو او بس هر شپه باندې درد ازي اپریشن نه راته ویلي دی خو اپریشن مو وس نه کیږي جی او بس پراته یو بس الله سره دا بس سم نشته چیم پناره دی ورس ټول بس د غلط ته تاسو راغلی تاسو ګوري جی دلونه بوزو حاضر حاضر ا کیمرامن صاحب دنن رضا الله دې په دوه سنه کې یاره چې چالم زه ټول ګردو بیماران دی دا پته نه لګي چې دی وبنس کی کڅو وجہ ده سه رور ده څو وجہ کې دی چالم مونږ زو د ګردو بیماران وی دا څو وجہ وبنس یاره جی ولی نس کو دا جی مونږ سره دا ترسونی پرتی دی سلو 50 ترسونی کړی دی او اپریشن نه راته وی دی د وړ وړ بچیم دی او نشته دی بس د الله سره دا نه شمسیشته نه ویټریشته دی ټول شپ باندې پرتی او بس بچی راته چی وی نن غرمم ولا کوي سمو بس هم دې ناس دی بس کله نه کله غونډیا نه ته کسرا کی راکړي یو راته کني راکړي بس هم دې د الله سره ته ناس بس سم نشته دی بټی ژوند دی او بس کولې نه شو چې لغونی د وزن کار وکړو درد باندې راشي بس هسپتال ته چې هسپتال کې مانه ویلې د اپریشن بس هغه مرته خبرې کوي چې راته روزانه را منډې وهي او اپریشن وکړه کنه خو بس وسم نه کیږي چې را اپریشن وکړو دغه وکړو پکې اپریشن 100 روپۍ راځي یاره اپریشن باندې راځي د 25000 روپۍ راځي خو ته کورم را سره د کورم روستو پاتې دي چې زسم لم جمع د کور د وټي کټي سوګ سوګم نشته دي بل دې نیک سره مونږ لاس کاله تیر کړو وخت مر سره تیر کړو خو بس هغه چې کوم وس وغیره سره وکړو باقي وایي چې زموږ وس نور نه کیږي او بس خپل ځان ته غم وکړو بس لګي بس الله دې سره خو کینو بس سم نشته بس دا ژوند دې د تیریږي په معنی دا بچیم دی واړو واړو کې خپای ډیر خپای ولا چې د خپل بچو تم خپای ابو لازم وی چې یاره دین خو مرخه چې مونږ تراشي ولی چې سنشته دی بس دا د جړه پریا د چاته کو بغیر د الله نه زمونږی سوګم نشته دی
خودکشی میکوله بس د خودکشی اراده خو دوه درې ځلې وکړله خو بس ورستو چې دی بچو ته وګورو دغه ته وګورو بس دغه نه خپه شو ولی چې کور علم ده وی چې یاره مونږ بس کو تاسو چې لاړ شي خو بس په دغه وجه باندې مونږ وی چې بس الله دې خیر وکړي او الله مالک دې سنه سه خو الله وکړي مونږ ته مخه به الله راکړي غلامي ژوند څنګه ډېر سخت ژوند دی الله دې یو سړی تم نه خي خدای دې ټول مسلمانان د بټې والا خلاص کړي ولی چې ډېر سخت ژوند دی یو ساری د ماخامې نه د ماخامې د ساری نه بس دغه ژوند دې تیریږي دار سړی د غلط دی واځي بس د بټې ډېر سخت ژوند دی خدای یاد سړی ته اخلاص کړي ژوند دی څومره کورونه دلته څومره افغانان دي افغانان خو به یاره د سوی یو 120 130 کورونه داسې جوړیږي د افغانانو او د ټولو دغه یو حالت دی ولی چې ټول قرضداري دي او چا باندې درې لکه چا باندې څلور لکه بس کار وکړي بس دومره یي چې بس دکان والا ته ویسي وروسته د ډاکټر دپاره وسره نه وي چې یاره ډاکټر ته لاړ شي یا یو غم خادي پي وکړي یوه جوړه پي بچو ته راوړي والله چې دی خو ګوره د جمعې شپه ده دا مونږ کره هیڅ نشته دی د تشې ډوډۍ نه علاوه هیڅ سبزي مبزي درک نه لګي هیڅ نشته دی بس دا ټول بچي ټولو لورانې زمن هو نشته دام بیمار دی خو دې چې به دې د ډاکټر ته پیسې نشته چې ګوزدار ته ځکه راکم ما شو چې چلې دې په دې راځي السلام علیکم وعلیکم السلام رو رښتیا په موږ ډیره سختی تیری ټول بچی می جاری په تلکارې پسې مونږه نشته بس کله به د مارکس والا مو چې ودی دې جون موږ له مارک خد او دې مارک راکی او ډیره نیستیم ډیره غریبیم ده انا سړی می بیمارم نه کارم نشي کولی دړم په زر زر راځي او دا چې دې بچی می جاری دوی سره خختي ودرې شل یا دیر شو په ورکی باغې باندې خو څم نه کی کان او نار تند دې تیر او قرض هم رامن سم ډیر دې دکانونو دې ورو دې ټیکادارم دې رامن ډیر زیات روپې دې رامن ډیره غریبی ده دا دې بس موږ را شپات دې ډبې مبي وړم را کر بیګا تم نشته دا دې غریبی دم دې سي ما خام دې سي ناز په چې می جاري چا کر لارم چې سوال وته وې تاسو کاویا د مجبورې و سم نکی چې را وړ ورته ته غور دې وجنی خورې و خوت می وجنی سوکو مجبورې نه چاته تلې نه کوم چې خدمت پر دې وکم زه لري ډېر زیات بچی مې چا وړ بچی دا هو ټول ټول دوران ما شوم زوی مې دا پکې مې دا لورګانې ټول مې خیم وزن کې یو غامن مې زر زر بیمار به روان دا زر زر راځي کارم مان لري رارمانو نه کوم ډیر دي سو خو خجلا په خېټه کوم بچی مار شو دا قرضونه کوم اخلاص شي کنه زم چې لورګانې په مدرسې کې واچو سبق هو یې کنه د سپاری د سکول و مس نه کې دا هو یې کنه اور ما جن کوم ډیر دي خو سو کو نه پورا کی خدا چې پورا چې په خېټه کوم مار شو دا قرضونه کوم اخلاص شو دا سړی می خوشي او دا لور می بواسر دي دا یو دسی دغه خدا خراب اره چی ورسته ورزه خرابېږي و سم نه کی چې ولا پریشن او پر دې امپریشن دی هغه امپریشن دی دی لور می سړی می دې بس الله تاسو خوشاله کی خدای پاک تاسو لړې را تیر دې خدای پاک تاسو دوانه جن خېسته کی الله پاک دا دنیا هم تاسو خېسته کی واغم خدای پاک دې تاسو خوشحالي سیب کی خدای هم خوشاله ګډیر ډیر موږ ډیر غریبی ده څنګه بچي خایم او استاد یو کو نزار داستر یو کو نډه کی ولی هم ته خپه شو کبوتا نور ته خپه ولی ها ولی دا ورځ ورځ خراب دي موږ تعالی سو سره وړو هم څه لا وړو بچ ها ویا سره وړو هر څه تل کی سمې مون دې څه واوتي مون دې څه واوتي او مون زه به تعالی مون راوړم نور سره وړم هم ویا ویا کیلی بلسا بلسا راوڑا سمینور استادا اوخ کو دی حسین زارش تبا تالا مونہ راوڑم تالا با کیلی راوڑم سیدا چپڑیم نشتا ننشتم چپڑ کپڑی اشتا او تو جوڑی کپڑی می بس اختر کینو وکڑی نظری جانم مغون دی جوڑی اگوشتی بی ماشومان په غور نه ورکول نه ته ویل نه چې زړو کپړو کې ګرځي کوانډیانو ول نه ټول لار را وای زړو کپړو کې ګرځي ټول ته زړو کپړو کې ګرځي ها ته ته سو ویل هم خو دې چې زړو کپړو کې ګرځو چې خو دې چې ګرځو ها او دا څه زړه وره خبرې کوه ها ته ما ابو لزوان دی
زما ورور شتا هغه به زلمی شي د غلامۍ ژوند نه به الله خلاص کړي ان شاء الله دغه شپې بیا په مونږه دا تیارې رڼا شي. صحیح ده، مونږ ستا ورونه یو که نه؟ صحیح ده، مونږ به تا له هر څه کوو. ښه، ته به خفه کېږې نه؟ ښه. الله الله الله، ته څنګه یې بچی؟ جاڑی بنا کنا گورا چی چالا زو چاہتا مائک نسو ہر بچے جاڑی او زمونگا زلون ایکینو کا دم رتا سو کمزوری کڑل چی مونگنا خبریم نکی گی. وایا بچی، وایا وایا مونگا بے چی زمونگا پلا رکا چی زمونگا پلا چی مرشی چی پلا ری خش ناروغا دی پار کے خوختی و دروما شل دیر شو پیرا ده سو برا کش تا پا دیم کار کی؟ بس زخ پلم نشم کولی چی اوزم کار تلو ونی دو وزن کارو کم بای سی ممکانه دی بلوز میاتر سونو کلو داری پچیس تا رسیدلی دی او چی لک دو وزن کارو کم درد بانی راشی او متیز گران تشوی نزی او ډیر سخت درد ته محسوس کیږي. بله شپه د شپې یو بجه باندې زه هسپتال ته ما ځان رسولی دی، یوازې وتیم نه ګاډي وایسم نو پیدل بسې سیفن ته وتیم او درد باندې ډیر زیات او ډاپونه راته ولګول او هغې نه پس سار کې واپس خپل کور ته راغلم. پیدل پیدل راغلم، پیسې راسه یو روپۍ نه وه او بس ډیر سخت ژوند دی. الله نه شمسی شته نه بجلی شته، ر دا زوی مې دی ماشې چلی دی تی وګوره دومره دانې پې راقدران تاسو له د بجلی غم نه کوي؟ دین هر یو شی کټ کړی دی، یو شی هم نشته دی. بس هغه وایي دغه خپل ځان ته هر څه واخلي، که اخیستی شي او که نه شي اخیستی پراته اوسېږي به زما غلامان یې. بس غلامي ده کوي، بس دغه ژوند دی تېرېږي، ډېر سخت ژوند دی. ما جاهلتوب دور دی د غلامۍ ډېر والله چې دغه زوی زما دویم ورځ دی پروت دی، ته به یې د خدای شته که پیسې راسره شته دی زه ډاکټر ته بوزم. بس پروت دی د الله سرې ته که خدای پاک ښه که ښه که ګینې. بس یغه شانت یو بل زوی مې هم بیمار و، بس پیسې راسره نه وي، رانه لاړلو مړ شو رانه د پیسو د وجې نه. دغه مړ شوی یو بچی مړ شوی د علاج د لاسه پیسې نه وي، بس مړ شو رانه. دغه هم پروت دی، پیسې نشته دی، بس پروت دی. مور څوک دی؟ بس الله ما وغه دی. بس دی خو ګوره ته هغه دی را باندې ورخمیږي، باقي سم نشته دی. د الله سره دا ګورئ دا دانی وګوره دا خو ته داسې وګوره ډېر سخت خراب دی. مونږ به اورېدل خو لیدلی منو چې یاره مخکې غلامان او بیا به خرڅېدل، یو بټې والا بل بټې والا خلی هغه هم نن خپله ولدل. تاسو ته اینګ دو چې دا غلامان دي، دا د غلامۍ ژوند کوي. څنګه غلامان دي چې دا قرض دې نه خلاص کړی، دې تا پورې خپل وطن ته نشي تللی، خپل مړی ژوندی نشي کوی، کور نه نشي وتی، یا دا به کومه پورې دا غلامی کوي، دا به کومه پورې دا غلامی برداشت کوي. دا ډیره سخته ژوند دی. ودرېږي پښتانه دغسې خلکو سره، لږ انصاف، لږ عقل، لږ سوچ دا مې یاره ښه شی وي چې څوک یې استعمالوي او په چا کې راشي. الله دې داسې ژوند نه مومین مسلمان وساتي. مونږ مسلمانان یو الحمدلله، بل پښتانه یو، لر بر یو، مینه یو، وینه په یو بل باندې دردیږو، خپه کیږو، سوځیږو. الله دې آسانه کی. بچی څه ارمان دی ستا؟ مونږ دا ارمان دی چې مونږ خپل کوره مې او مونږ سبق وي او مدرسه کې. خبرې وکړلې او زمونږ هم آواز اوچت کړلو. خدای پاک دې تاسو لاغه دنیا خیسته کې، الله هم اجر درکړه. دا ټول ثواب کې کړی او دا صرف د جنیلی هسپتال دی. اوس علاج کیږي خو پیسې نشته. خورې څه ارمان لرې اخر کې؟ بس دا ارمان لرو چې بس د بټې نه وځي، دا قرضونه خلاص شي، د لورګان مې سبق وي، دا خاوند مې خشي، دا لور مې بیماره ده، دا خشي هر وخت مې نه یي. بس جاړیا کله څه غواړي کله څه وي، دې ته مړه کیږي او دې ته مړه کیږي. بس هم دوا کوي چې خدای هم ته خلاص کړي، بټې دا نیستیم ختم شي، هر څه باندې به پوره شي. بس دغه ارمانونه مې تاسو دې خدای خوشحاله کړي، تاسو سره دې خدای پاک وکړي. هغه دومره ډېرې دوایانې پرتې دي سړي مې، دوایانې مې خوري، سره ورسره ښه کیږي نه، وایي چې پریشن به ولا کوي، بے پریشن نه ښه کیږي. بس الله دې تاسو خوشحاله کړي، دارا ته ګله بختور کړي. زمونږ بس دعای او دغه پښتنو ته دغه وز دس والا ته څوک لس چته محل لري، څوک دغسې غلامان دي،
یره غم انسانان دی دام انسانان دی دا غم بچی دا غم ارمانو نه آغا لا پورا کئ دام انسانان دی دوم بچی خدا بزدا وین جه اعلی طرف آیو امتحان دی پمنګا خو بیا پاغو خلکم دی ور سره چی کم وز 10 ولی اعلی تعالی ول الله شلو په ورکړي زکه چی د ماشر په ورځ به د دې لاس وی او زمونږ به گریوان وی کوشش وکئ چې دغه ورځ نه مونږ تاسو ځان بچ کو زکه چې دا کیمرا دا مایک نه وای نو ډیر خال پسپک نظر هم دی کیمرې د مایک ته ګوري دغه ولا مایک نه الحمدلله دا د کروڑونو دا یو هیرا دا مایک کیمرا د تسپک مګورې دا الله تعالی ول ډیر عزت قدر ور کړای زکه چې دا مایک دا کیمرا نه وای دغه سه بیوسو خلکو د आवाज به مونږ تاسو ته کم وز 10 ولې دوه ته چا کې خوې یقینو کدا هو بدل وګینا خودکشې کړي وای د به وسینه به خودکشې کړي وای د مجبورې نه به خودکشې کړي وای دا نه هر دی د پافتو افتو روټې نه خوړلې دا ډېر درد دی دلی ډېر کړي دلی دا بيمارې والی دا گرمو والی دا ګرمې والی مړه د دوی بوزو تاسو څه څه بیانو خپلې د حالات اوسو وینې نو الله په دومره هم کی الله په ټولو مهربان شي ډېر مننه پښتنو الله عزت وکا الله خوشاله باد لره چې هر ځکه موږ خپل دعاګانو کې اچتې مالو زما کیمرامن مالم جان لره کی اجازه والسلام.